لیکن یہ ابھی ہمارا حالات دیکھو، یہ حالات کر رہا ہے. یہ کون سا طریقہ ہے یار؟ یہ کوئی اخلاقی طریقہ انسانیت نہیں ہے کہ ہمارے بچے گھر میں بیٹھا ہے، سب سامان گھر میں، سب کچھ تباہی بربادی کیا. ہمارے پاس آئی ڈی کارڈ بھی ہے. ہمارا مجبوری ہے، چھوٹے چھوٹے بچے اس کے ساتھ ہم کیا کروں؟ ہم خود سنبھالے، اس کو ہم سنبھالو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد باسط خان. ناظرین، آج ہم موجود ہیں I-12 میں. حکومت کی جانب سے غیر ملکی باشندوں کو 1 مہینے کی ڈیڈ لائن دی گئی تھی. وہ ڈیڈ لائن ختم ہو گئی ہے اور حکومت کی احکامات کے بعد جو ہے یہاں پہ اگر آپ دیکھ لیں تو یہاں پہ جتنے بھی افغانی باشندے ہیں یہاں پہ CDA کی جانب سے کارروائی کی گئی اور ان کے گھروں کو مسمار کیا گیا. تقریباً اس بستی میں 10,000 سے زائد جو ہے وہ افغانی باشندے آباد ہے اور CDA کی جانب سے آج ان کے گھروں کی مسمار ہونے کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے. ان کی جو 1 ماہ کی ڈیڈ لائن تھی وہ مکمل طور پر ختم ہو گئی ہے اور ابھی جو ہے اسلام آباد کی اگر بات کی جائے تو 10,000 سے زائد افغانی باشندے جو ہے وہ اپنے وطن کی طرف لوٹ گئے ہیں. لیکن یہ افغانی باشندے یہاں پہ ہماری ان سے بات بھی ہوئی، آپ کو وہ بھی سنائیں گے. لیکن ساتھ میں آپ کو یہ بتا دوں ان کا مطالبہ یہی ہے کہ ابھی سردی کا موسم ہے اور افغانستان میں زلزلے بھی آئے ہیں تو حکومت پاکستان ان کو تقریباً 6 ماہ کی مہلت دے تاکہ یہاں پہ جب سے موسم نارمل ہو جائے تو وہ اپنے گھروں کو واپس لوٹ جائیں گے. ناظرین، یہاں پہ آپ دیکھ لیں مکمل جتنی بھی آبادی ہے تمام آبادی کو مسمار کیا گیا ہے اور یہاں پہ جتنی بھی افغانی باشندے یہاں پہ تمام تر جو ہے یہ افغانی باشندے ہیں وہ اپنے گھروں کی ملبے کو جو ہے وہ اٹھا رہے ہیں. CDA نے آپریشن کیا اور تمام گھروں کو مسمار کیا. یہ سامنے والے جتنے بھی گھر ہیں تمام گھروں کو مسمار کیا گیا، لیکن اس کے جو پیچھے والے گھر ہے CDA کے حکام کے مطابق ان کو کل مسمار کیا جائے گا اور مکمل طور پر کل سے باقاعدہ طور پر آپریشن جو ہے وہ سٹارٹ کیا جائے گا. ناظرین، یہ کافی پسماندہ علاقہ ہے اور یہاں پہ جتنی بھی باشندے ہیں ان کے پاس POR کارڈ ہے، لیکن POR کارڈ جو ہے وہ ایکسپائر ہو چکا ہے. یہاں کے لوگ بار بار مطالبہ کرے کہ حکومت ان کو ٹائم دے. یہاں پہ یہ آپ میرے ساتھ 2 بھائی موجود ہیں، ان سے بات کریں گے. السلام علیکم. حکومت یو میاشت ټیم درکړو تیر شو، دغه باوجود نن د حالات په دغه باندې تاسو وایي ورور ټیم خو نه ورکړ مخکې راغلی ول خو کورونه خالی کوي. بعد موږ ملکان ورغلو هغې ته 4 میاشتې وخت یې درکړی ده، بیا به 4 میاشتې پس دا به خراب وي. راغلل وخت یې را نه کړه، بس د مخې غونډه هر څه خراب کړل. دا اوس ګور دا خو کورونه تاسو غونډه ښکاري کوي. ستاسو کور پکې را پروت دی؟ زموږ کور دغه ده، ورته ګورو غونډه دړې وړې پروت ده. دا اوس شپې به چېرته دا شپه به چېرته تېروي؟ یخې شپې ژمی ده، چېرته به راشي؟ افغانستان کې غونډې لارې بندې دي، تورخم بند ده. تاسو افغانستان نه ولې راغلي دی؟ بس هلته مجبوري وه دلته راغلو که ځکه خو تقریبا دا 40 سال کې 40-42 سال من کېږي دلته راغلي. مجبورۍ نه راغله، څوک د مستۍ نه څوک نه ځي چېرته. یو مستۍ نه څوک ځي سړی ویزا او پاسپورټ جوړ کړي لاړ به شي. موږ د مجبورۍ نه دلته راغلي. نو اوس شپه به مو چېرته وي او څه به کوئ؟ واپس ځئ افغانستان ته که نه؟ شپه همدغه دې اوس ورته ګوره د خاورو کې به شپې د یخ کې بل ته تاویږو را څوک په کرایه کورونه افغانستان ته ځئ که نه؟ افغانستان دغه مراده ده خو لاړ به سو که پرېښو دلته به پاتې وو که پرې نه کړو بیا به ځو افغانستان. افغانستان کې څو خپل خپلوان شته؟ غونډ قوم هم هلته ده، دلته هم څه لږ دي، نور نشته. روس جنګ کې راغلي وي؟ روس جنګ کې راغلي وو. پیدائش دلته شوې ده؟ پیدائش هم دلته شوې. صحیح شو، ډېره مہربانی. اچھا، ان کا کہنا ہے کہ ان کی پیدائش جو ہے وہ یہاں پہ ہوئی ہے. یہ رشیا نے جب افغانستان پہ حملہ کیا تھا تو یہ افغان مہاجر جو ہے یہ پاکستان میں پناہ لینے یہاں پہ تقریباً 30-40 سال سے یہ لوگ یہاں پہ آباد ہے اور یہاں پہ اپنی گزر بسر کر رہے تھے. لیکن حکومت کی جانب سے کریک ڈاؤن کا اعلان کیا گیا، اچانک سے 1 مہینے کی مہلت دی گئی کہ سب غیر ملکی باشندوں کو نکالا جائے. یہاں پہ میرے ساتھ ایک بزرگ بھی موجود ہے، ان سے بات کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کاکا اردو درځي کنه؟ ونه والا اردو باندې نه پیږي. دا راته ووایه چې حکومت یو میاشت ډیډ لاین درکړو، نن یې دا روانې مو کو، نو په زړه دې څه دي؟ والا بس په زړه م ډېر خفګان ده. دا یخ ژمی راغی، ماشومان زنانم ټولې دا د په دې لوټو کې بېګا ته باران شي موږ به څه حل شي؟ نو موږ ډېر خفه یو په دې باندې. موږ دوی ته ډېر ویلې چې دا 3 میاشتې موږ ته ټیم راکړه چې دغه ټیم پوره شه له خیره موږ به خپل حرکت وکړو ځو به. خو دوی دې ته ونه کتله، په موږ باندې د بلډوزر ټرکټر یې را سمې کړې. دا د نیمې نن ران کوی، نیم سبا ته راځو، دا نیم به دا چپه کړو. خیر موږ به ځو کومه خوا به موږ لاړ شو. حکومت خو یو میاشت ټایم ورکړی
هغه ټیم هم پوره شو او د هغې نه پس پوی مکمل هر سم ته اخلي که چیلې ګډې بیزې هر څه نو هغې سره بیا څه کوئ نو والا خرڅوو به یې پرې نو څه به کوو ځان سره خو یې نه شو وړی پخو آبادیو کې ځای نه راکوي هر کور چې تللی د بېرته پسې راخیستې خرڅ خو یې دنه نه اخلي یې دنه اخلي همداسې به یې ورکړو که نه موږ خو افغانان یو بس وروره دې شیانو کیسه کې موږ نه یو موږ یو ورځ موږ یې 100 کاله ګټو یو ورځ کې خرو په تمباکو وي او کور یې د روان کوس کورونه یې ټول چپه کړه دا وګوره کنه دا حالات وګوره دې موږ په زړه یې څه تېرېږي والا به ډېر غم ده نو دا ټول مسلمانان دي خوار غریب خلک دي والا یو 2 کیلو 3 کیلو وړو ته خلک دلته حیران دي زنانه مو جاړي خفه دي والا ټول خفه دي ټول له مخې افغانان خفه دي چې څه وکړو کوم طالبه څه لرئ چې څه وشي بس مطالبه خو یې را ګډه وډه کړه که نه موږ ورته ویلې 3 میاشتې ټیم راکړه نو اوس دا د مطالبه لاړه ګډه وډه یا 3 میاشتې مخکې تلل یا اوس تلل نو بیا خو یخني ده که نه هلته خو دا نوي کسان اوس روان دي نو موږ خو اوس پسې موږ خو ټول کارټونه والا یو که نه دا پوره کیم دوی سره صف د کارټونه والا ده روس جنگ کې راغلی وي روس جنگ کې له روس نه موږ مخکې راغلي دلته له روس نه هم دلته موږ مخکې راغلي دي موږ بس وروره واړه دلته راغلي موږ پلار او مورګانې هم دلته ښخې شوې اوس موږ به دا د بوډاګانې مسیان هم دي انګیندې هم دي د هغو بچي دي خو لیکن بیا موږ سره داسې کار وکړو صحیح دا راته ووایه ته د کوم ځای نه راغلی یې زه هم دلته پاتې کېږم یې د افغانستان بالکل د افغانستان یم او اوسېدونکی دلته یم پیدایش مو دلته سوی دی تقریبا موږ 2 ورونه یو هغو پیدایش هم دلته سوی دی خو دا د څو نو تقریبا د 2-3 میاشتې وسوې هغه رئیسې لګیا دی دا چې نن یې در باندې نړو سبا نړو نو موږ چې مزدورۍ ته تللی شي که نه د پولیس د یارې نه ځي نه مزدورۍ ته خو ځو همسې کارټونه را سره دی ټینشن نشته د مزدورۍ خو خیر کله ناکله چې دی مخکې نه سو تللی مخکې به یې مزدورۍ ته چې تلم نیولې به ولې چې وایي ته افغانیان یاستئ تاسو ټیم پوره دی تاسو ځئ نو اوس چې دی بیا به دی چل وکړئ بیا به 1000 2000 ورکړلې او ایلا به یې کړو او فلحال چې دی فلحال ځو مزدورۍ ته بې کاټه سره د کوي نیول کوي او کاټ والا چې دی هغو ته هم وایي چې تاسو ځئ وطن ته او موږ هم ځو ولې چې خپل ملک مو دی په سکون سره به ځو کور یې درته روان کو په زړه دې څه دي په زړه مې څه دی به چې څه وسول هغه به کېږي نور چې خفه خامخا به دغونه خلک خفه کېږي ولې نه خفه کېږي ولې چې دا یخ دی دا که په دې کې سهار باران وسي ماښام ته باران وسي هغه بېچارهګان به چېرته به ځي کور کې خوراک څه شته که نه شکر دی دغونه څه شته چې هو خوراک فلحال څه شته خو راتلونکي ته به د خیره سره خپل بندوبست کوو ځو به لکه غم به کې یا به د روزګار غم کې یا به د کور کې نه د کور به پیله کوو بیا به د روزګار سره بیا راکاږه پیله به بچیو ماشومانو دا سیاسر به پیله سنبالو بیا به د کار به بیا غم کوو دغونه حکومت خو ویلي افغانان د کورونه هم مه ورکوي چې څوک ځای هم نه درکوي دا ځای هم وران شو نو کوی به څه بس بیا به خپل ملک ته ځو نو خپل ملک ته به ځو بس بیا به هلته دغونه خپلوان هملته شته ها شکر د ډېر شته او لږې خو سړی هلته نه مړ کېږي دغونه خو به وویل چې خپل بچو ته روټۍ چای صحیح شکریہ تو ناظرین یہ تھے افغانی باشندے ان کا یہی کہنا ہے کہ سردیوں کی موسم کی وجہ سے یہ لوگ افغانستان نہیں جا سکتے لیکن حکومت کو چاہیے کہ ان کو 5 یا 6 مہینے کی مہلت دے تاکہ اپنے تمام تر سامان اور یہاں پہ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ ان کا یہاں بھی کاروبار بھی ہے لوگوں نے ان سے قرض بھی لیا ہے تو وہ اپنے پیسوں کو اپنے اسباب کو اس کے انہوں نے جو کمیٹی ڈالی ہے وہ سب پیسوں کو کلیکٹ کر کے وہ پھر یہاں سے خوشی خوشی افغانستان چلے جائیں گے. تو ناظرین یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. مزید ویڈیوز اپڈیٹ کے لیے محمد باز خان کے ساتھ جڑے رہیے. اللہ حافظ.